سلامونه دوستانو، دغه هم هغه ویډیو ده کوم چې پرون په ټرین باندې په بلوچستان کې حمله سوې وه. په هغه کې چې کوم مسافر بلوچ لایبریشن آرمي والا بولی وو او هغه یې راخوستي کړي دي، د هغو ویډیو په منظر عام باندې راغله. تاسو دغه ویډیو وګورئ. دا هغه مسافر دی چې د سې شنبې په ورځ باندې د بلوچستان په بولان سیمه کې په ریل ګاډي کې یرغمل شوي وو. د چارواکو په وینا چې له یرغمل مسافرو څخه چې کوم 80 تنه راخوشي شوي دي، وایي چې په هغوی کې 50 ته نږدې کسه چې دي هغه کې ماشومان او زنانې هم دي. هغه یې له پنیر ریلوې سټیشن د ضلع کیچ د ضلع کچي له پنیر سیمې څخه کوټې ته اوس همدا دې راورسول. دلته موږ ګورو چې په غټ شمېر کې د امنیتي ځواکونو سرتېري، پولیس، اف سي او نورو ادارو خلک په ګڼ شمېر ولاړ دي. د حکومت لخوا امبولانسونه هم دلته راوستل شوي دي او دغه خلک دي چې اوس دلته راوړل شول. دغه د پولیس ریلوې پولیس سټیشن چې کوم تاڼه ده دې ته راوړل شوي دي. دلته به د هغوی چې کوم بنیادي معلومات دي هغه به یو ځای کوي، حکومت به یې راټولوي. هغه پس به دغه خلک خپلو کورونو ته لیږدول کېږي. چارواکي وایي چې په دې کې که کوم خلک د علاج ضرورت ولري، وایي چې ماشومان او زنانې هغوی ته به بنیادي لومړنۍ طبي درملنه ورکوي. له هغه پس به بیا خپلو سیمو ته لیږي. د دوی د سیمو د لیږدلو لپاره هم حکومت دلته بندوبست کړی دی. دغه ویګنونه یې په ګڼ شمېر کې راوستي دي، هم دلته ولاړ دي. نو دوستانو، دغه هغه ویډیو ده کوم چې پرون مسافر بولی وو د خپلو ځانونو سره بلوچ لایبریشن آرمي، هغه یې خوشي کړي وو. د هغو دغه ویډیو یې ستاسو وکتله او تازه معلومات همدغه دي چې په دغه ویډیو کې لیدل کېږي. زموږ چینل سبسکرایب کړئ، مختلف ملګرو سره هم شیر کړئ د نورو تازه او مهم معلوماتو لپاره.